خپلو خبرو آغاز ته فرمان کسکر دی شیر نه وکم کې سړ شمو کې دلته ناز یم خو نو خو اولی ته بیا پیپ راغلی دی خو نو خو مړه داسې ورته ووایه پیپ راغلی دی خو نو خو الی عوامه خو راځی خو نو خو هوټ ماله ما کې راکوی او زه به تاسو کې پیپ راکوم خو نو خو مړه ټول عمر دی الی عوام په دې پیپونه غلط کړی دی خو انشاءالله تعالی تاسې به رانه بیا ونه کړي یا لکه خدای دی غر کمونه تا دې څنګه شوی ما کې به دا لایو کوم څنګه اون تر کې زه به اوکې څنګه پیپول کوم مړه تا ته څه پوتو پوتو ساری زه چلیږه ده ته وګوره مړه ستا کې دومره غټ د کوستانو دومره غټ خوړه تللی شي او د الیوالو دا اون تر کې نه شي تللی او ستا چې کوم دا پیپ دی دا خامخا الیوالو کې تللی شي ولې ستا دومره غټ خوړ د ټاکوټیانو کې تللی شي ولې دا الیوالو کې دا پیپ نه شي تللی دا څه ګډې وډې وای زه ګډې وډې نه دی مړه زه مړه بس دا خبرې پرېږدی پوه شوم او نه یم شی نه تا ته مې مړه بس پرېږده مړه غلط شوی دی ته دې نه پاک کړ دوږ راولې وباسې یاره لکه ته خلک یې نه پوه شولې تا ته مې طبیعت خرابې او د خان ګوډې نه یې تپوسو که څنګه مې کوتره کړې دی درله السلام علیکم رونو تاسو ګورئ کلکلا خان نیوز عظیم بدل خان ما سره خوا کې یو کې جاوه خان راستی نو راځی هغه نه پوښتنه کوو دله زموږ یو څو سوالونه دي چې تپوس څنګه وکړو ښه نو کلکلا خان ورته موږ ته دا ووایه که نه چې ستا زوی وي چې ما بډه راخ کړې او ټاسپارنو مې بدل کړو نو آخر دا اصل کې قصه څه ده ته مو په دې پوه کړه چې ده دا بډه راخ کړې او ټاسپارنو مې بدل کړه ته آخر څنګه وشوه مړه دا قصه اصل کې داسې ته وه که نه پوه شولې دا خو مونه دې زموږ مخالفو پالټیانو دا خبره ګډه وډه کړه دغه خو مونږ تا ته ویو که نه چې ووایه څنګه وشو آخر دا کار دا کیسه داسې وو که نه چې دې څنګه هغه ځای ته ورغی ټاسمامر چې کوم دی څه ویو که نه نو هلته ته بوډې را اوچتې کړې خټه وه لکه خټې وجې نه یې بوډې را اوچتې کړې نو ټاسمامر چې دته لاندې خیال وکړو ووی کتله د دې دا سفرې څخه ولیدلې زړه کې سوچ که سړی ما کې په دې څه نه وې زما مشینري وو لکه د خپلې مړه دې ځان نه سفرې نه شي بدلولې لکه اوس زه تا ته دره سفرې ښیم که نه د سفرو پیک چېرته زه د ښیم ته دا وګورم نو هغه شرم د وجې نه ټاسپارنر چې بم دی هغه په خپله ټیک شو پوه شولې دا خو مړه دې خول خوري وروستو وروستو بیا خبره ګډه وډه وکړه دا قصه اصل کې داسې وه پوه شولې او دا وروسته چې کومه ګډه وړه شي هغه نه دا زما دا خوا کې ناست نه دا بوجه تا ته چې بد بد کوي دا ټول کار دا دوم پړه دوره دا مشوره وکړه وي ته داسې ووایه چې ما بډه راخ کړه او ټاسپارنر بدل شو پوه شولې هغه خامخل شوی دی پوه شولې هغه په دا خبره په بیړیا سوشل بیړیا منته وکړه نو بس دا به زیاته لا زیاته تندې منته جوړه شوه پوه شولې ښه دي ستا د موقف را کولو ډېره شکریا ښه ده دا قصه وه ما کې هم مینه زما د مخو پکې را ولګه دا شی د کوم ځای ته نیسلې لکه تا ته ویم که نه زمونږ دا مخ پکې را وله دا شی د کوم ځای ته نیسلې دا جی دا جی دا خبره مړه دا د میډیا ته په کولو نه وې که نه دا تا ته ویلو خوړم تا دې څه ووي دې خلکو ته لکه غلی شه بس هغه ته لاسه مې دور خرابېږي ګورې چپ غسه غلي کېږي ټول ښه